road Asamare kyon us pudhi chaman din moyo dukandar sara yo dena batata road tapos ko jodi di road hawale sara sa experience the o sura time nada road guri no dena batapos ko jada di road hawale sara chi haji sahab da road hawale sara ta sura time wasa o di hawale sara chi da ji da dve dre meste o shweta da road ben gardi di o matle tol dukandaran gardo ke nasti o murta na lo taklif pande da road vichar so a tori upa pada dukanu ro bani vechi او دا روډ مطالبان دی او ډېر دوه میاشتې وشوې درې دا ګندګي دا روډ دا خاورې دوړې دا دوکانداران په ګردو کې پټ دي ورسې نیله مخکې مو درخصونه یې کړي اکسنت ته مې ویر کړي او زه په خپل لاړې ورته اکسنت ته او دا روډ په هغه باندې مو خو ډېر جی دنګ شوی دا روډ به کاڼي پرته دي عوام ته تکلیف دی او ګاډو والان ته تکلیف دی دا خو د اکسچینج والا کار نه دی دا خو تای منې ایم پی اے ټیکادار ایکسل تا من در خاص ویر کړه او دې ټیکادار څه کوم دی غاره چی غته من څه څه زالې نه څه خیر د زالې سمدار خلکو ته تکلیف ته عوام ته تکلیف ته دکاندارانو ته تکلیف ته ورسې نه میرا بندي دی وشي ته دا روډ دی جوړ شي اچھا اجي صاحب دنیا کې غته چې ته وګورې څه کوم بازار کې نه نه روډ پخېږي نو هغه شپې کار کوي او شپې شپې تقریبا ختميږي او داسې تقریبا دی کاڼي تقریبا دوه درې میاشتې وشي دا پرتی دا جی موږ ډېر سخت تنګ شوي یو بارو بار ټیکادار شي مو د ورته یوي که نه دا نه څه نه بدې دي څه څو ځل دي راغلی دی ورته یلي مه دي دا مخکې دا نالې باندې ټولو دوکاندارانو ته دا روډ هم چا شو او دا باران شروع شي دا نالې هم باندې ګمګیم دی کمیټي والا نالې نه صفه کوي کمیټي اوبه نه راځي ډېر سخت عوام ته ډېر سخت تکلیف دی میرا مهرباني ده وشي چې دا مخکې د یو پول وځي دا د بلې ملې سیډ ته تیارې نالې جوړې دي ورسې دا چې مدا مطلب تاسو دې که څه حل نه جوړېږي تاسو دکاندارانو څه سوچ تاسو دې احتجاج نه نه کوو احتجاج پرون هم وتلی د روزي پلوسې والا روډ په باره کې څه مور وډونه ټول خورو نه ډاک دي ورسېدېګا او عوام ته اوبه هم ډېره کمیټي والا نه رپرېږي او عوام ته ډېر تکلیف دی هېڅ سهولت نشته هېڅ نشته هېڅ نشته تو ډېره مننه حاجي صاحب حاجي صاحب ته دې روډ حواله سره سي یار دوره تکلیف ته دې روډ نه څه اندازې نشته وي دوړې دې زکام ولو خراب شو ټول بیماران شولو او مهرباني وشي چې دا روډ زر زر شپې شپې جوړ شي حاجي صاحب ته دې روډ حواله سره سي سورا ټایم شو دا روډ شروع دی ور ول نه جوړي یار دا جی روډ سورا شروع دی خو تقریبا 4 سال مکمل تقریبا پور حقیقي کوم سار نه شروع دی کنه صحیح روډ نه جوړي بازار کې تقریبا 3 مهینه دی وشوي صدا روډ شروع دی کنه او دا خو بس بجری واشي شپې شپې او بیا ورکش عوام ته دوره سخت تکلیف دی زنانات یریږي مشومان اکثر خلک پکې وغورځيږي او گاڑی ټیرونه دا کانی نه دا وغورځيږي خلک سره زخمی شي کنه او دا روډ کوم ترتیب سره روان دی نن ډېر نقص مټیریال کې استعمالیږي کنه لکه کوم ترتیب د روډ جوړون دی غسر درو نه جوړیږي نو مودا به دا مې نه سپتا یې بیسه درخواست سبي بیا وټونه روان دي تاسو به بیا دی عوام تر سه سموته جو وټونه راکې کنه او دا عوام په وډ مې ماشاالله تاسو جوړ شوی نو مو تاسو درخواست بازار کې دنیا کې کوم ځکه ملکونه کې کوم روډونه جوړیږي غشپیش په جوړ شي عوام ته پته نه راګي دلته ډوره سخت تکلیف جوړ شوی دی کدل ته ایمرجنسي پیښه شو نو یعنی دا توقو ده ساړې بدل ضرور باندې مړیږي ولې دوره یعنی تاسو خپل جالات وکړل ویډیو شو دا اوس گاڑی پارکینګ نشته ست ته نشته او کمیټي ولهم نه رسی او به بالکل ترتیب نشته نالې بالکل شتانه باران وشي دلته جیو د دریاب وی دلته به عام سړې نشیدلې عام سړې دلته به مزل نشي کوي زنانا خو بریګا ده او یعنی ډېر بر حالات دي مو کوم نه دی حکومت نه ډېر زیات توقع خیر یعنی متپ او حکومت ته پکار دي سبھی دا زر تا مسالہ حل کی کنی عوام سکم دے غا احتجاج بندی رو تلے دے بے بدت سے احتجاج شی گی انشاءاللہ صدا طول بازار من باندوی او عوام با سکم دے خپل حق دا پرا یعنی جد جہد بے کئی زکا خپل حق وقتت سکم دا جہاد دے دی دا پرا میں انشاءاللہ مو دا مخیم مشران جمع شوی دی کنن سبا کے دی بندے کار شروع نشو ترتیب سرا بے مو بازار من دو صدر سر بخبر کو او بیا مو ټول عوام سکون دی روزو نو غنه مخکې مخکې ترتیب دی وشي دا روډ خو احسن طریقې سره دی مټیریال ټول نه کیسه کوم ترتیب سره دا جوړیږي د تا زګیرنتی ورکم دا به 3-4 مهینې کې دا روډ سکون دی دا بخپل رنګیږي بیا
حجی اوس مو پدې ټنګ یو دکاندار سره لاړ یم دنه په پوسکو ته دیتا دی روډ حواله سره سره تکلیف ته اور څه مشکلات دي نه مدد حجی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام حجی صاحب دی روډ حواله سره ته څه تاسو ته څه تکلیف دی روډ خو جی تقریبا درې میاشتې کیږي دا ټول ګندور مونږونه پرته یی خل دورا بالکل تنگ شوی دی ګردی دی ګوډی کسه اوس روډ بلاک دی نو دیو جنا حکم دی دا دغه پرتی دی ټیکادار او د تنظیم ته مو دغه دی څه کدا زړه نظر جوړ کی کنے وی دار شاہ اوچت کی یوسی چکن دے نو دا مسکو نہ ٹول لیاری بندی او جڑائی نہ اچھا صاحب دوسرا ٹائم اوشا دی کانی زدی بازار کے پرتی یار جی دا خو چ دو شروع شو تقریبا دینی می درے مش دکی گی بس پما خانہ روڑی وچی پرتاوی اچھا جی صاحب تو نور دنیا بدل گئی بازار کے دورا ٹائم حق لری چ درے مش چلو مش تو کانی او غور جواب بس پری گی دا اور غام مین بازار کے نہ نہ بازار کے خوش پیش پی کئی سکون دے کور بگی وہ جی سی بی سے دکانوں سے کور شوی لگ لگ کبھی خو بس شپے گئی وہ دو خو پرتوی جو ہے نہ شپے کور کئی نہ وریزی کئی بس پرتوی وہ خالی کون روڑی دی دکانوں مختے چوری دکانوں مختے چوری دی پرتا دی وہ گاڑی بلاک تی نشی دے روڈ بلاک تے وہ دکانوں دا تکلیف تے وہ مکا سامان مارو شی دے ٹرک نشی دے سامان لوڈ کو کچھ کو صحیح پتہ تے من نے مو یو او دغه سره ولاړ یم دینه په پوسکو دي روډ حواله سره د څه خیالات دي او څه مشکلات دي اچھا سر دی روڈ حوالے سر دسی دا او دا غادی سدی تقریبا درې د نن کوله وشو او روڈ پهلا نه خراب او اوس ټونو واخشه او دې ته اوس دا غیا چولې دی ټول دا مطلب ټول ټریفیک باند ټول خلکو تکلیف دي روډ نور خراب کوم مخ له وان گزارای کوله او بس دا مو دا غادی سدا زر زر دا کمپلیټ شي ټول روډ ډیر زیات روډ یا ټول خراب دي اچھا ته چې اوریدلې دې بازار کې دوی درې مشته کونی برته یو کار نه کیږي نہ دا چھ تنی کتل خو اس مو کتل دی کہ پرت دی دا ٹول دا کونڑی ملبا ریشے و سی وچو او ز پلم پی ٹی ائی ولے او دی کہ پی ٹی ائی ایم پی ایم نے دا دا غاد خاص کر ایم پی تا مو دا ریکویسٹ صدا کور در نظر مکمل کی حجی صاحب دی روڈ حوالے سر تسی دور درے چلور میں سٹو شدا شروع دی پہ بارش مو دی ز 3 4 مہینے وش دا گشرا استاد او نہ کوچتے نہ او دا ٹھیکادار دی زیاتره خسته ټول د ګنو د کشرینه وځي د ګنو خراب دي بیماری په لو شو او د سمنه روډ سره ما پنځمه میاشتې صدا کشره استاري عموم مهرباني کوټی کډو ته خاص کوز د کشره پلان دي شي د روډ زر زر جل زر جوړ شي کنه جوړي د کشره د وشاده کی بس متما زور روډ خړي دا ته لیدلې وی کم سے کم بازار کې کوم روډ کار کې کی غشپې کیږي او زر نظر کیږي او دی تقریبا درې څلور میاشتې وشه صدا کانی پرتی اور بینکار نے کی سرش پہ دھا کہانی وچی باقی کارو میں مخت نہ سی روڈ دی تی کچرے دورا شپے خو برے گا زوری زنے کی جمعے دی چھٹی اخر زے وی لوگ کور بور نہ کے اور ٹول ٹول حالم تا یعنی او مزدور تا او مزدور بڈا گون تا تکلیف غو پر وطن ر پر وطن ہر چھ تکلیف تھے میرا بنی و سیدھا روڈ زر زر جوڑ سی پش دا کم روڈ حالات تے اور دو درو میں سنا دی بازار والا روڈ دا حالات تے دینا بتا تا پس کو زدا سی حجی صاحب السلام علیکم بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تکلیف اور خمد رڈے تک ادھر سے زیادہ روڈ دے بان دی بندی ہو دی رش ڈیر زیادہ سے فکر میں زیادہ وہ بل غنی راوت سے نمی دہشہ کی چولی دی اور دا خاکے چولی دی دورا تکلیف تھی سے چوبیس گھنٹے کرتا چوبیس گھنٹے کرتا بل غنی راوت سے نمی دی بندی رش کرا روڈ جمپ کلا بلاک کلا چی کلا چی بغانی رو دی مانی خلق دیری که خواست کرده دنانا کمیدی خود داری تکلیف دی تو اگر بانی خود تکی دی خوش بگنا تو دیو جنا ارطول خلق دا ورود دا کرده دا مشمون خود دا طول دا تکلیف دی تو پکار دید سبی دیوان دی دا غارو کرشی دا رود کم دی دا زر نظر یعنی دیوان دی کار شروع شی عزیز حب دی رود حوالی سر تو است دیوازی دکاندار ست تکلیف دی اور چو چورا ٹیمی باشه دی رود یه را دی رود خون در کتا وقت باشه اول خو پیچالا روڈ منظور شو منظور شو منظوری شو در وقت لگی دا سو اوز که جوڑی گی اوز جوڑی دنو بیم نپو یکون دا سرنگی جوڑی دن دی طول گردی دی هر یو شه خرپی گی دا اوز هر یو شه دا بدرنگ یو شه بل شه دوڑو نا خراب شو مسمخی نا بعد دوڑی بدمی شی هر یو سره بس دکان بنده ای دی دوڑو و جنمو دا غاٹ مشکلات نا گاڑه و دری دیش نا رشکا و دری دیش اسکول چوٹی شی خال کن خلی یو بل سره جگ بگی لگولی وی نو موته ډېر غټ مشکلات دي دا روډ زر زر جوړ شي ته چاته د دې شي اپیل کوي ولې چې ایم ایل ایم پی یا ټیکادار خو ګوري خو داسې څوک دې څنګه دي کې انټرفیر وکړي او دا کار به زر نظر وکړي
نو ټول انتظامی ته د هنګو څوره انتظامی دا ټول په کار دی په دې باندې اکشن واخلي دا شاید زر زر جوړ کی کې دکاندار سره ویلاړ یم دنه بند تاسو کوم دا پی ٹی آئی اهم ورکرن دی صدا دی روډ حواله سره څه تکلیف ته څوره تکلیف ته څوره ټایم وش وعلیکم السلام یو دا روډ باندې دا روډا دا خاکا سه تقریبا دې میشتې وشو بس وای شي به خو پرشنی دوله چوک نه مو عوام ته ډېر زیات تکلیف ته ګردی دی مو دوره تنگ شو یو نه ته بیماریان څور عوام کسی ګردو بیمار سینې بیمار بیماری نه زیات ته ټول کاڼی ونه پریږي دکانو کې مو سره کسان اور سره لایي هغه نه علاوه مو دوره تنگ شو دی مو دا احتجاج ته در وزم دا روډم بندو کدی هفته لا سره کې غم وشه خو ټیک دی هغه نه علاوه ټیکادار الزامات لگی بار بار دی کہ کمیشن شوے کمیشن چوکس تھی سوشل میڈیا دور دے میڈیا دور دے اوپن وار کا ٹول ثبوتون وار کا مو باغ خلاف احتجاج وکو کنے نو مو ٹیکا دور وی چوکی مو تکلیف عوام دے مودی سرکار نہیں زیادہ ٹیکا دور دے چوک مو لویستی ورکی مو عوام تا ڈرزیو تکلیف تے نو مو زر تزر دی مسئلہ وطولہ سورو دے کہ دا حل غوارو دے خاص کر دے پی ٹی آئی اور حکومت پی ٹی آئی تو پی ٹی آئی ہم ورک کر رہے ہیں دی کہ دے میں نے یا وزیر اعلی د چونه څنګه پکلی اکشن واخلی ودي خلکو مسله حل کی نو مو یو څو وزیر اعلی واخلی بلچه خدا بلچه واس کورنه ولې ټیکادار ایم پی سی بی زموله خبره ټیکادار نه وري نو دا چونکی وزیر اعلی سو واخلی بلې شو کورنه دا